زمان ام اریشا احمد دے زو دا احمد خان لور یما ما سبق ملاکنڈ سکول کی ویلے دے ملاکنڈ پبلک سکول درگے کی ویلے دے او زو میٹرک ڈیر زیاد خوشحال ہم چما بورڈ ٹاپ کو پر ٹینتھ کلاس کے ادا زما پر ڈیر زیاد خوشحال خبر ادام زمونگا زدی نشات زما دا فرینڈ زما دا ٹیچر زما دا پیرنٹس سٹرگل ڈیر زیاد زو ڈیر زیاد خوشحال ہم چما لخپل د خپل پلار او مور او د ټول خاندان سره ما فخر نه اوچت کو او زه دا ټول ته پیغام ورکوم کوم چې خپل سټرګل جاری ساته اس هم اس امپوسیبل نه په لایف کې هر څه پوسیبل دی بس یو څو کال مهنت دې تاسو کې نو هر څه پوسیبل دی بیا تاسو دې ټول عمر دې سله در ملاويږي بس هغه تاسو شو ملانه دې کړ میډیکل ته پځای انجینر او جی میډیکل میډیکل ان شاء الله زه ما پلار وای چې لکه زه ډاکټر شم نو ان شاء الله زه ډاکټر کېږم